بخير ملګری انډیوالون دې ښه دي، شکر خونه یا کې مو خیر دی، کور کې سره په یوه خوله یای. نه کور کې د خلکو بیلی بیلی خولې دي. څنګه نو بیلی بیلی دي، یوه خوله څنګه په یوه خوله باندې څنګه خبرې کولی شي؟ تکا څه شي ګیم په څه دې نه چما چې څنګه نه اوکی وچرا بای. بیسټ اوف تری به اوال وکو کنه تا پیږه چر وی سور دای خپل یم کنه. سلام عثمان، وعلیکم السلام. جوړلا پیمانه، ثانک یو جمال، مننه. هاني جی، د څو کالو به 120 د دوه د وچ په ناکه چټي ور جوړ کړی دی، مته ولا سو شلو کلو برخه. بس بس اکټینګ مکوا والا کای کین دا سه د ځنی دا غږ کی چی دی ته دا سه جکا لا درو جا څه کوم مسلې با ځان دا به کیم بختوار په قسمت کې وی سیدو. استغفر الله، نه استغفر الله، بختوار چې تو تر نصیب شي اب بختوار بلا. او جمال شرمول کوي دا بالونه په میک بربوت کې سیدو، دا بال دې کدا لې بدو ستا هیڅوم نشي کېدې. څنګه ستا هیڅوم نشي کېدې؟ والا خو څه وایو، ان شاء الله کدی الله راځو. ها څنګه بنا ته ښه خبره ستوکترې دې سیدو. ګری په پیندو دا ری پوسیا دی سایدو ګاب شاپ لګاو نره هني دا سه ګاب شاپ ولګاو چې پاتې ولګي کی سایدو. ګب کا و یار، زه د اوقات نه بهر نه زم کنه. او اوقات د ستر روز او یار خلا چرته یو خلا نواب ګل مننه مګر یو ډبل کې بیس پیندو دا نه کوي. Guys, plane triple. Walaikum assalam. Magari pindu zaru te war sawai. Tere pindu zaru te war sawar khula. Ro khula tar se war khula tar ka chwatan tal ro sawai peker kam. Sajad sangin la la de manana malgariu. Sandara mlaka ga pale gawada tan manai wa hani da chi shai ke. Wale. ګاپ ولې ګوا یار، د کیت شي سندره د سٹارټ وی ا شیکای ما یانا یې په زړه جبل جوړای نقصان دې را غلای دای کر کې غون لا دای ها زړه می مات دې وا پای چراله مات کړه دې او داس وچ کان چې زی د تبر بار کند کی می دای وې خیم دې تا ها او به خیم درته ارمان دې مشه بس حالات اے هاني بس حالات لا د ایتو نصیب کو وکي د زړه د خدای خلکی په څه خبره ویلې موت شوې تو نه زړه ته څو ایتو زړه ویلې نه موت شو دومره لږ کی څه خو وای اخر چې میګ به تاسو یو سبو دې پرا بس پریګ د مړه ها دا جامه تاسو خوان رکوي مت چې دا و ته دا څه په راونه شپ دا جامه نه 5000 دی پورنه شوخه نو تا بل بغل گو بل که خو تو سره تیګ نو ذات او ته وان لای پر غلام وسو. اوکی کینگ از بیک مې لګاتی یم خې مې دا ته تیری کی ځان چې بلا بلور وی خنه شي وره هني جی ته یوه سترګه خورته وایا چې دا بال پر پرتې وغه خلا ان ته مې په دا خوا خی کنه چې دې ته وایا ان چې په ور پټای کنه په دانه منه په ور وزنګ وې کنه. نا بلو راکښه چې خدای کی خدای به نه پیغام یا ډبل ټایپ کوي ایوانی ما په ور زنګ وا خو خدای جار د شم خدای څخه خانه شي ایمو والا بیا ڈبل ٹپ نہ کی چستر کا دین دے وزنگا و میں خدای پا پوکا روستی کا یو آ ڈبل ٹپ کی و ام اخلی کا دا ایمو کو پرائی شل شل ورا خلی و ای داغا دسرا و ای آر گیم کی نرا قرور کے نای نرا ایماغ بال دے چو
هاني سندره باندې تا په پیګ نه مو اس د عاشق خاصلی زیا ما چې بل مو په غیر کوي نو ما خوتي زنه دلته ګول اکی وعلیکم السلام خلیل دې غانه سره فن کوي خلا بس چې دوه بوډې بوډې وي خدای دې موږ ته دوه دې ته سره ورې سوي نه رې څه کوي دا باندې خا یہ خرا خر نے گاٹ شو پاس اولام با نوات پنا کا خوالا کا لنبا والخوان کی ہنی کا کئی نتا دولی لڑائی سر اللہ دی یہ سید خوند اما کا سام پو خدا دو ہنی اصلون نب دے چمرا خرچا کردی ویچی در شما زاولے پا در شرک کے گا خراشا والله دلون نمی تلی کنی دوبای که به جوڑ کو گاڑا سارو شا تلتی که دوبای که زد دوبای که امرسا دلتا به گاڑا جوڑ کو خود دومرا مین اوال بوی کسام پو قرآن دو دانو منا غراب دریب بوی هنی کسام پو خدای می تاو کرو بیا دینان سا بو مجردون ندی ایوی پو زلاس وی تخیا پو داکی ندی والله کا پو داکی وی خلی ایچی دیدان وش آز که بو نرا وای پایپ بوی تا لگا ونا چو ولا تر نوس وی چاٹ پاٹ وی ریوی کیا ٹک ٹکی نر سر جڑی چایدو وته به چې 25 میلیټه واخل لري یا 15 میلیټه واخل لري دومره دومره ټیم پر دومره دومره پیسې کون څه کینګ از بیک کون څه سونګ پلی کرو یو ام خپل کوم جام کو چې څه دغه کون څه وا هني کا خای چې څه دغه کون څه دغه کون څه د بزنس ما ګټ ورټ کو زه ته په خای ایم ایم ما کې پیدا دی ته با کې پیدا وی ایم ما بزنس بالکل ټیک ته زه خوشاله یم خپل په خبر کې څه دلی دراولم بیا دې 5000 لکه پوره نشو څه خو جامه خپل کات به په کو بریګه د جامه خو 5000 خا پارد واجب نه دی پنشمن خو په توه نه کم سي دو په ور بلډای کا څه غان سي ګرد هني خو په مخو ګرونه ایتم دی وړې خل نه داس تر تو کې کنه کس مخاردار خلات د دیر کینی ای خدای په بکر د کول مې د وړې کول مې د غټ کول مې د ستر وځي نه وځي ایوا ستر کا پټا کا خله دیندا چې په سالون کې به واسترګ په چوپټه او خبره ای خپلای بیل ګوزه وته لیکم بیا بسترګ ولته وته پټه وې خا مطلب واستغفر الله ته خو خلیل خد سعید اوکی آ کنه خو وټ په ناګه خو نه کېږي خپلای بیل خو خو فندرا بان کنه فلور کړ دې ډانسا ګوتا ان سندرا بان کا وایا چې کله کنه دا بزنس زته دوه دا شروع کو بیا دې کوم بلاس پینځل د نن منې کو تک کو سره کسون کې نه ودی وی چې څنګه غلط رفتار کی سیدو والا هني مو په خبره نه پويګم زه خو داسې درته وایم داسې تر اتنا غرور صورت په اے حسینا تیری صورت په نه هم تو تیر سادگی په مرته هوا هني واه هني وایا ایک ملاقات ضرور ہے سنم کوئی نہیں ضروری کیا مشکل ہے یار بہت مشکلیں ہیں کیا پرابلم ہے یار تم میں سارا کام پرابلم بھی نہیں کرو یار اوکے اوکے سیدو اے خبر تو کم خدا لاست نوم دی چالی کلے دے زما دے کا زما دے دے تخلص تے ترکیب دے نه رکیب دی بیا په لوس لیکلو چې رکیب وس وزیر شي کډه د پنجاب ته په غرمه باندې تیار شه باغ بچ دې تګ شه په پوي شوې نه ګایز بایس روزز एवरीवन بایس روزز ڈبل ٹیپ وہ کہ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ وہ مڈی ٹارون وہ می وہ خال کو وہ خال کو دویش گولون دی دویش کا سن یو گل ولائی سیدو یہ لائیو دس تر شیر کے وہ مل گری دا کئی تی شین خو یم خ خدا نہ وی چے افارین وہ خرای وہ مل گری لائیو دس تر وہ خرای ہنی
وهني هني